زه د جماعت اسلامي د الخدمت فاونډيشن غړی یم او دلته دې سره خدمت کار کوم جماعت اسلامي رکن جماعت یم او راغلی نن دې سره چې کوم امداد مو کو سره لاس تاغه مو کړل الله دې دې اجر ورکی دا تقریبا د 15 کال راسي دا د سخان الخدمت فاونډيشن دلته چلی او ماشاءالله ډیر په جوش او جذبه سره دلته مرګري راضي اغي او سره دلته امداد کی تاسو دا وو دې چې ټولو خدمتو کو دغه وو د خرچي حواله سربزي او خبرو کما مرګر خو دلته مختلف رائے ورکړلې دې ځکه چې چونکی ګرانی دې زل دي زیات راغلي دا او ما وکتل چې کوم اخراجات موږ خپل باندې شو چې مرګر دلته ناس مشورې مو کړلې نو خرچه زما په خیال دیزل تقریبا چې مخکې به خرچه راتله 20 22 25 دې پورې راتله دیزل 40,000 ته خرچه رسېدلې او دا خرچه چې کومه ده نو دې کې به خپل بدت اپ کې ته ډېر کم دلته زموږ د مرګري چې کوم دي دیم به مدد کوي خو دې کې زیات تر مخیر حضرات لګیا دي او هغه خپل حالې ځلې کوي دي کې هغه راضي دي سره امداد کوي چونکې دا 40,000 روپۍ خرچه برابرول ډېر زیات ګران کار دی نو زما د مخیر حضراتو ته ډېر زیات دسبستا درخواست دی چې تاسو الله در کړی دا نور دې الله پاک در کی دا وخت دی د لګولو هغه وي د لوټ مار میاشت نو په دې کې خپل هغه هغه آخرت ګټل چې کوم یو سیار غواړي نو زه یم چې را دي شي او دلته دی الخدمت فاونډیشن ستاسو د مخکې وړاندې دی یو دلته نه چې ګینې دې ځکه دسترخوان دې ځکه تقریبا زما په خیال د 120 نه والا 150 پورې نن چې موقع نو تقریبا دغه راوند بوډو دا راضی او دسترخوان دلته دې دسترخوان باندې دا غریبانان دا مسافر چې کوم ادارې ته مړیږي د دې نه علاوه لکه پارسل په شکل کې مختلف علاقو ته ځي یو ځای ته بل ځای ته لکه دغه بای پاس باندې ځي دې چوک کې بعضې ټایم کې دلته ودرېږي چې یاره خلک رش ډېر شي که دلته څوک نه وي نو بای پاس ته لاړ شي چې یاره په هغه طرف باندې دا د مومندو د باجوړ خلک ځي نو هغه ځای کې دا پارسل تقسیم وي د دې نه علاوه مختلف علاقو ته جماعتونو ته کوم ځای کې چې افطار پاټې کیږي هلته دوی دا پارسل لیږي نو زما په خیال باندې ډېر یو ښه بهترین کار روان دی او الخدمت فاونډیشن نوم خو دغه زیاته څوک د دې صفایانې کوي چې الخدمت فاونډیشن داسې اداره داسې اداره ده دا د ټولې دنیا ته او تاسو ټولو ته ماشاءالله معلومه ده چې یاره دې کې لکه هېڅ قسمه داسې څه یو کار که زموږ د ملګري یو 15 روپۍ د جیبه کیږي نو هغه پکې لګي څوک د دې دې ته تمنې دي چې یاره موږ به دې کې د دې نه یو 15 روپۍ یو سایټ تکو او یاره دا به خپلو بچو ته یوسو بس خورا خو ما چې وکتل ماشاءالله بالکل ټیک ټاک دی دې کې وریجې ورکړې کیږي دې کې ورسره کجوري وي ورسره اوبه وي او دغه سی بازي ټایم کې سره فروټ بوټم بو سره دغه کیږي نظام کدي مخیر حضرت زموږ د درخواست په دی باندې کو چې دا خرچه ډیر زیات شوی د کدي مون سره په دی کې لګ امداد وکړو دی مرګرو سره دی چې د جناب ای سره د دې ټیم سره عظمت به سره نو کدي سره دغه وکړو او د دې د نمبر هم ان شاء الله په دې ویډیو کې ورکړې شي تاسو ته په دې دغه باندې راشي نو دې سره تاسو ورکوي ان شاء الله تاسو دا پیسې په صحیح ځای باندې لګي او د دې بالا پر تاسو ته ډیر بیا جوړ درکې ډیر ډیر مننه تاسو ټول ته زما دا درخواست ده والسلام.